ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. وقال تعالى في شان إسماعيل في القرآن العظيم: وقالت يا أبت افعل ماذا تؤمر. وقال تعالى في مقام الآخر: إن الدين عند الله الإسلام. وقال تعالى في شان حبيبه ومحبوبه مخبرا وامرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف مینا محبت سروائے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارک وسلم وصلی علیہ. ما مسلمانانو رونو لری نزدین راتلونکو میلمنو میزبانانو نوجوانانو مشرانو سپینګیرو بزرگانو تاسو ټولو ته زه خوش آمدید هر کله وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. تاسو لږ مخکې راشئ چې دا نور کسان په اوږو باندې خپې نه اړوي. حدیث شریف کې منع دی. نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک جمعات ته رادن نه شو په داسې حال کې چې د خلکو له اوږو نه خپې اړوي او مخکې زور کوي، فرمایي دا داسې دی چې دوزخ طرف ته پول جوړوي. پول نو هغې چې مونږ هم ورسره ګنهګارېږو. ولې که زه مخې ته راشم او صف مکمل کم، بل راشي صف مکمل کړي، خو هغه ته به د مخې راتلک بیا هغه نه. کوشش کوئ هر دینی محفل کې مخکې کښېنئ. ګورې دا هم د بخښنې ذریعه کېدی شي. په ورځ د محشر رب فرمایي چې ای زما بنده څه دې راوړي دي، څه کار دی په دنیا کې دې څه کول. یا رب 15مې صدۍ سړی وم، ډېر ګنهګار وم، خو بس دا هم چې په دیني محفل کې خاص کر جمعې په ورځ به زه خطیب ته یو عالم دین ته نږدې کېناستمه، که په دې نیکۍ ته ما ناراضي کېږي ته له ما ناراضي وګرځوي. نو دا هم د بخښنې ذریعه ګورې کېدی شي. په دې نیت سره مخکې راځئ چې رب په حضور په ورځ د محشر زه بیا دا وینا کولی شم. ما عزتمندو نن ډېره بختوره ورځ دی. یو طرف ته جمعه دی، بل طرف ته حج ارکان ادا کیږي. یقینا دا نن ورځ چې دی دا د رب کریم د رضا ورځ دی. یعنی په دومره حاجیانو کې خو به یو حاجي خو به داسې وي که نه چې الله ته به نږدې وي. په دې لکاو خلکو کې خو به یو خو به روغ وي که نه. نو مونږ دا سوال کو چې یا ربه دغه یو په صدقې چې تا ته خوښ دی او ته ورنه راضي یې، له مونږ نه راضي وګرځېږي. او د یو په صدقې باندې یا ربه چې ته ته خوشحاله یې او تا بخښنه ورته کړې ده، مونږ ته هم بخښنه نصیب کړي. اوچت آواز سره آمین وایه. چونکې خبرې ډېرې دي، ټایم کم دی. زړه خو مې غواړي چې په هر یو شي تفصیل سره بیان وکړو، خو چونکې جمعه کې دومره ټایم نه وي. ابراهیم علیه السلام قربانۍ ذکر کول پکار دي چې څنګه الله په حضور خپله قرباني وکړه. او قرآن مجید کې چې ذکر الله رب کریم فرمایلی دی د دوی څه دپاره کړی دی، دومره تکلیفونه دومره ازمایشونه څه دپاره؟ دې دپاره چې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم امت نصیحت حاصل کی. هغه هم په تکالیفو باندې په پریشانیو باندې صبر کوي. ابراهیم علیه السلام لږ ذکر خیر به وکړو چونکې الله خلیل دی. خلیل انتهایی جوور کلک ملګري ته وایي. ابراهیم د سوریانی ژبې لفظ دی او دا دی راوتی دی له اب رحیم نه، مهربانه پلار. ابراهیم علیه السلام با په ماشومانو باندې انتهایی شفقت کول او مهرباني کوله. دې په وجه سره د نوم مشهور شو په څه باندې؟ په ابراهیم باندې، په اب رحیم باندې، مهربان پلار. او دا څه کتابونو لیکلي دي چې ابراهیم له ابرم نه دی. ابرم نه کېږي بزرګي وال، یعنی ابراهیم علیه السلام د کثیرو انبیاو نیکه دی. یعنی بل په انبیاو کې داسې عظیم المرتبت داسې شان وال د په مقابل څوک نه دی تیر شوی چې ډېر شی انبیا د دل مسیح تیر شوي سوا د ابراهیم علیه السلام. نو دې په وجه سره ابرم معنی کېږي بزرګۍ وال. الله ابراهیم علیه السلام ته بزرګي ور عطا کړی ده. او کتابونه لیکي چې اوس حضرت ابراهیم علیه السلام او بی بی سارا په عالم برزخ کې د قیامت او د مرګ نه بعد چې کوم ژوند دی
دیتا عالم برزخ وای چې څوک له دنیا نه کټ شي مړ شي تر ورځ د قیامت پورې د چې کم وخت دیتا عالم برزخ وای کچا ته قبر نصیب شي که نسی نصیب خودی جون ته عالم برزخ وای نو مسلمانو چې کم ماشومانان په ماشومواله کې وفات شي او مړ شي له دنیا نه لاړ شي نو حضرت ابراهیم علیہ السلام او بی بی سارا رضی اللہ تعالی عنہا د دې ماشومانانو په عالم برزخ کې هم پرورش کوي لګیا دي نو په دې وجه سره ابراهیم علیہ السلام ته اب رحیم ویل کېږي ما عزتمندو ابراهیم علیہ السلام ډیر عظیم المرتبه پیغمبر د الله دوست او د خپل پلار راوستو د کنعان علاقو طرف ته چې کله د لږ لوی شو نمرود علاقې ته نو دلته قرآن مجید کې الله رب کریم ذکر کړی دی سو وخت چې ابراهیم علیہ السلام خپل پلار ته ووی چې آیا تاسو د داسې هغه عبادت کوئ چې هغه د هیڅ طاقت نه لري نو هغه ولې ته دا نه منې ابراهیم علیہ السلام له هغې نه انکار وکړو دلته یوه اهمه مسله زمونږه جمهور علماو په نسب باندې علماء اهل سنت په نسب باندې قرآن کې ابي آزر لفظ راغلی دی چې ابراهیم علیہ السلام پلار آزر بت پرستو یادو ساتئ قاموس یو کتاب دی اغلی کلی چې دا د ابراهیم علیہ السلام پلار نو او دین علاوه مسالک الحنفاء کې امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه دا خبر په ډیر وسوق سره لیکل دا چې ګور ابراهیم علیہ السلام پلار چې د اغا آزر نو د ترو بت پرستا ابراهیم علیہ السلام پلار چې اغا تارخ او اغا بت پرست نو اغا موحد بت پرست نو قرآن کې ځای په ځای د پلار اب لفظ چې دی استعمال شوی دی عربي کې دا اب لفظ چې دی دا تر د پاره هم استعمالیږي او دا نیکه د پاره هم استعمالیږي او پلار پاره هم استعمالیږي څنګه چې الله رب کریم په سوره یوسف کې فرمایي وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَعَلَى آلِ يَعْقُوبَ كَمَا أَتَمَّهَا عَلَى أَبَوَيْكَ څنګه چې الله نعمتونه پورا کړی دستا په پلرونو باندې کما اتمها علی ابویک من قبل ابراهیم و اسحاق ابراهیم و اسحاق باندې اوس ابراهیم و اسحاق دا د یوسف علیہ السلام سره د یوسف علیہ السلام پلار یعقوب دی او حضرت عیسی کی نیکه کې دو او حضرت اسماعیل د اسحاق رورو او بیا ابراهیم خو د حضرت عیسی علیہ السلام پلار دی حضرت اسماعیل علیہ السلام پلار دی خود ټولو د پاره مجموعي طور باندې اب لفظ استعمال شو نو قرآن نه دلیل دا دی چې دا اب لفظ چې دی دا په عربي کې پلار پارا تر پارا نیک پارا ټولو پارا مشترک طور استعمالیږي په مسالک الحنفاء کې امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه فرمای په تفسیر جلالین کې هم شته چې ابراهیم علیہ السلام پلار چو هغه تاریخ او دا آزر بت پرست چو دا د ابراهیم علیہ السلام ترو دا کېدای نشي انبیاء قرآن کې الله فرمای انما المشرکون نجس مشرکان نجس دي ګندي نو چې آزر نجس شو بت پرست شو نو په داسې نجس کې الله رب کریم ابراهیم علیہ السلام له داسې نجس نه پیدا کولای شي دا خو عقل هم نه مانی قرآن کې الله فرمایي وتقلبک فی الساجدین اے محبوب علیہ السلام ته مونږ په ساجدینو کې ګرځولای یعنی د تاسو څومره پلرونه چې دي دا ټول ساجدینو دا ټول موحد پرستو کله به هم الفاظ بلې خواته نه وړې چې انبیاء متعلق په ژبه باندې د غلط الفاظ راشي ډیر خلک مولا لقاری په خپل لیکلي د رساله کې نبی علیہ السلام د مور او پلار په ایمان نه راوړلو باندې کتاب ولیکلو فرمایلو لو کمرې نه په دویم ورځ له کمرې له چت نه را پرېوته غټه خپه مې ماته شوه ماته وایي زه پوه شم چې ماته اشاره په دنیا میلاو شو چې غلط کار دی وکړو بیا مې هغه کتاب وسېزلو بیا مې د نبی علیہ السلام د مور او پلار په ایمان باندې کتاب ولیکلو ولې فتاوی شاملی کې چې په کومه ځمکه باندې الله محبوب تشریف فرما دی په کومه خاوره
فرمای دا خاوره چې دی دا عرش برینه لپاسه بیت معمور چې دی د فرشتو قبله چې دی هغې فرشتو قبلې نه هم دا خاوره افضله دی چې په کومې ځمکه باندې حضور پروت دی. نو ته خپله سوچ وکړه چې کومې مور په خېټه کې نبي علیه السلام 9 میاشتې تېرې کړي وي هغه مور به څنګه بهترینه مور وي، هغه به څومره فضیلت والا مور وي. بهرحال ما عزتمندو قدرمندو انبیاء علیهم السلام متعلق مسلمان ته پکار دا چې څومره کېدی شي ادب الفاظ استعمالوي، چې څومره کېدی شي ادب الفاظ اللہ پشان کے، قرآن پشان کے، انبیاء پشان کے، صحابہ کرام پشان کے انتہائی ادبانہ الفاظ کنی سبو کے دا خو اعلیٰ حضرت فرمائی دا خو شان والخلق دی خو بس نقصان بخپلو کے چل خپل ایمان نبلا سمنزے. بہرحال ما عزت مندو ابراہیم علیہ السلام ډیر شان او مقام والنبی دے، اللہ رب کریم ډیر لوی شان مقام عظمت ورکړای دی. او نن وګوره په لکاو په کروڑاو خلق چې دی سنت ابراهیمی د پاره ساروی علی التزی حج ادا کوي او خپل روپۍ لګوي صد پاره. قرآن کې الله فرمای اے ابراهیم علیہ السلام ته جبل ابو قبیس باندې ودرېږه، آواز وکا زب خلکو ته ورسوما. حضرت ابراهیم علیہ السلام درې ځله فرمایل اے خلکو الله کور تیار شو حج تراشي، اے خلکو الله کور تیار شو حج تراشي، اے خلکو الله کور تیار شو حج تراشي. فرمای دی ابراهیم علیہ السلام آواز الله داسې اوچت کړلو چې هغه نږدې آس پاس علاقې سکے. فرمای عالم ارواح کې حضرت ابراهیم علیہ السلام د هغه زمانه نه واخله تر قیامت پورې چې څومره انسانان پیدا کیږي او کوم په قسمت کې الله حج لیکلای رب کریم دا آواز هغه ټول روحونو ته ورسولو. اوس مونږه دعا کو چې رب کریم مونږ هم په دې لبیک آواز کې شامل وګرځوي. الله دې وکړي چې مونږ هم په عالم ارواح کې آمین په باندې کړي چې مونږ هم حاضر یو او رب کریم دې خیسته کور ته مونږ هم حاضر وګرځوي. ما عزتمندو وادی عزیز زرع مکه مکرمه ته ویلای کېدو بے آب و گیا بالکل زنگل شاړه دشتا. حضرت ابراهیم علیہ السلام د خپو په برکت سره الله رب کریم ایو داسې چینه وباسله داسې اوبه را پورته کړې چې نن دومره ساینس ترقي وکړله خو ساینس هم د دې چینې اندازه نشي معلومولی چې دا څومره اوږده چینه دی او څومره بې شماره اوبه ترې راوځي. دنیا کې داسې یوه چینه هم نشته دی چې دومره اوبه یې استعمالیږي سوا د دې چینې چې کمې چینې حضرت ابراهیم علیه السلام د خپو په برکت سره راپورته شوې ده. ابراهیم علیه السلام د خپو، اسماعیل علیه السلام خپو فیض ورته میلاو شوی دی. ما عزت مندو دا شان وال خلق دی، مقام وال خلق دی، الله ته نږدې خلق دی. په دې ورځو کې پکار دی چې سړی کوشش وکړي له ګناه نه ځان وساتي. افسوس دا دی په دې ورځو کې هم زمونږ غانې باجې فلمونه بند نشول. دا داسې ورځې دي چې په دې ورځو کې حضرت اسماعیل علیه السلام خپل پلار سملولو وای بچیا ما ته خو رب حکم کړی دی چې خپل بچای ته ذبحک علالیکا نو سوی یا ابتف المازا تؤمر اے زما پلارا چې څه امر تا طرف کړی ده بس اکا سے وکا. دا خو یو اسماعیل دی کله کاو اسماعیل راشي د رب په نوم باندې قربان دی. نو ما عزتمندو نن وګوره په کروڑاو مسلمان چې دی دا سنت ابراهیمی ادا کوي او په دې باندې عمل کوي. الله رب کریم دې مونږ ټولو نه قبول وګرځوي. ما عزتمندو چونکې په دې ورځو کې ایام تشریق دې ته ویلی کېږي. تشریق منع کېږي وچول. دا قربانی خو چونکې له عربو نه پخوا را روانه د ابراهیم علیه السلام دور نه نو په دې ورځو کې به دې خلکو غوښې وچولې. غوښې بیا تڼۍ کړې، پخوا خو فریزر او دا شیزونه نه غوښې بیا تڼۍ کړې، تارونه بیا ته جوړ کړه، بیا بره په غرمو کې خودل غوښه بیا وچه کړه. نو په دې ورځو کې چې کوم تکبیرونه ادا کېږي هغې ته تکبیرات تشریق وایي. تشریق معنا د غوښې وچولو ورځې. نو دا تکبیرونه ټوټل چې ادا کېږي 9 ذوالحجې نه تر 14 ذوالحجې پورې، یعنی نن 8 ذوالحجه دی، سبا 9 ذوالحجه دی، سبا سحر نه والا 14 ذوالحجه منګل ورځې ته تر منګل ورځې مازدیګره پورې به دا تکبیرات ادا کېږي. هر جمع نه بعد
په اوچت آواز سره یو ځل ویل واجب دي په هر مسلمان باندې عاقل بالغ باندې هر جمع نه بعده په اوچت آواز سره یو ځل په هر عاقل بالغ مسلمان باندې اوچت آواز سره ویل واجب دي او 3 ځله ویل مستحب دي. څنګه به وای؟ الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. دا الفاظ الله اکبر الله اکبر ابراهیم علیہ السلام ہوئے. بیا پدے کے جبریل امین خکارا شو جنتی گاڑے راوڑو نوے واللہ اکبر لا الہ الا اللہ. بیا ابراہیم علیہ السلام اللہ اکبر او هغه ګډه حلال کړلو. بس چې ګډه حلال کړو اسماعیل علیہ السلام چې کله سترګې کلاو کړې وی قتل چې زخو الله رب کریم زما قربانی قبول کړه او ما په ځای جنت نه ګډ راولې غلو. نو حضرت اسماعیل علیہ السلام فرمایل ولله الحمد. صفاتونه چې دي دا الله لره دي، حمدونه صفاتونه ټول لوی ټول عظمت او مقام چې دي دا الله رب کریم دی پاره دي. نو ما عزت مندو قدر مندو دا الفاظ د کول ضروری دي، آسان دي. الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. دا با هر جمع نه بعد سبا سحر جمع نه والا سبا سحر جمع نه او د منګل ورځې مازدیګره پورې دا په هر مسلمان باندې جماعت مستحبه کما جمع چې مونږ ادا کو هغې نه بعد په اوچت آواز سره یو ځل ویل واجب دي 3 ځله ویل مستحب دي. داسې کڅوک منځو کې جمع نه علاوه وی وایي ښه خبر دی او کا وی نه وایي نو ګناهګار نه دی. داسې په زنانو باندې هم دا تکبیرات نشته دي، زنانه یې که نه ادا کوي پروا نشته دی. نو دا تکبیرات خامخا وای زده کوي چې در نهیر نه هر جمع نه بعده په اوچت آواز سره وینا کوشش کوي. بل دین علاوه ما عزت مندو قربانی ګورا مونږ مسلمان دومره جدید دور دی خو افسوس دا دی چې مونږه بیا هم په دې کې جهالت کې پراته یو. هر شیز متعلق مونږ معلومات کوو خو شریعت متعلق مونږ معلومات نو کو. دومره معلومات کو چې یو زناور مونږ والو قربانی وکړو مونږ ته پته نه لګي چې یاره دا دکې خدا فلانه عیب دی زما قربانی و په کېږي که به نه کېږي. اوس خدا سے حالات راغو تاسو به هم په سوشل میډیا باندې کتلی وي یوې میخې ته 2 نمبر لکۍ ورلګولې وه، اسخي والا لکۍ ورلګولې وه په منډۍ کې. زناورو دپاره د غاښونه ډاکټران ورلګوي زناورو ته. داسې مسلمان دی حد ته راغلی دی روپو له خاطر خپل ایمان خرڅوي. او زه ته خو غلط کوي دا بل مسلمان چې دی قرباني کوي او دومره روپۍ لګوي هغه ته دوکه ولې ورکوي. یاد وساتئ چې تا ته شریعت متعلق معلومات نه وي او ته چاته ورته چې نه بس دا ټیک ته ځان دې غرق کړو. نیم علم صرف دغ ټکي ته ویلی کېږي چې تو وایې چې انی لا اعلمو ما ته علم نشته دی. امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه تر مخه یو کس 37 مسلې پیش کړي په دې کې د 19 مسلو جواب ورکړو نورو باندې ورته ما ته پته نشته دی. ویا امام احمد بن حنبل دومره غټ عالم او ته وایې چې ما ته پته نشته دی. وی ته خبرې نبی علیہ السلام فرمایي چې دا ویل چې ما ته علم نشته دی فرمایي دا هم نیم علم دی. ولې چې ځان دې هم بچ کړو او هغه دې هم ګمراهي نه بچ کړو او کته غلطه مسله ورته وخایې خو ځان دې هم غرق کړو او دې هم غرق کړلو. نو دې لجاتا ځان نه به مفتیان نه جوړوي دې په معامله کې. او دا قربانی ساروی متعلق هر ګیره وال هر پټکی وال نه به هم تپوس نه کوي. صرف ګیره وی یا پټکای په ساروی بس دانه چې دا اوس فقih شو دا عالم شو. هغه یو ځل مولا دو پیاز ته غالبا یو زنانه راغه ورته وی خاوند می خط را لګلای دی وای دا راته وای وای منم خوانده نه باشد تعلیم یافته نه یم. نو هغه ورته دومره غټ پټکای دی په سری خو دی او ته تعلیم یافته نه خط نشو ویل. او دا ډیر خوش مزاج او خوش اخلاق او پټکای واخیستو د زنانه په سره کې خو وای بخودي پوښوي که په پټکو کېږي که نه اوس مې تا په سر کې خو سې ته راته ووایه پټکي باندې خو نه کېږي که نه. نو دا مسلې مطلب دا دی
چې ګوره هر قاری نه به د مسلې جواب پته نه کوي، ځکه چې صرف دا خو نه دی که نه چې د بس ګیره دی سنتو باندې برابر دی پګړې په سر دی اوس په دی په شریعت باندې واقف وي. نه، علم یو ځان له شیز دی. هر عالم نه به هم تپوس نه کوي، بیا به داسې عالم نه تپوس کوي چې هغه تا ته تسلی بخش جواب درکړي چې په مسلې دی مکمل مطمئن کی. دا نه چې تا چې بس جایز دی یا ناجایز دی او نور کده نه تپوسو کې چې جایز څنګه دی یا ناجایز څنګه دی، دا قربانی پې کېږي یا نه پې کېږي هغه د تخپل هم پته نه وي. ګوره داسې خلک هم ما مجبوره کوئ، چونکې جدید دور دی، عالمانو مفتیانو کم از کم زما دا خواست یو مفتی صحیح فقی عالم ځان سره نمبر ساتئ. مونږ مسلمانو چیرته نه پوهیږي، هر سړی تقریبا نن سبا موبایل فری دی، فوراً ټلیفون ورته وکړه یاره مفتی صاحب دا مسئلې باندې تسلی بخش مې پوه که نه پوهیږم، تاسو عالمانو تاسو ته به الله د دې ثواب درکړي. نو چاته نبی علیہ السلام فرمایي چې موز متعلق یو باب خیل فرمایي دا د یو قبول کال عبادت ثواب دی. نو چې دغه څه تپوس کوي هغه ته هم ثواب ملاويږي. نو اس کله غلطی ما کوي، دا یو 2 ورځې دي په دې کې خامخا عالمانو نه تپوس کوي چې یاره زه یو سروي علم په دې کې دا مسله د قرباني پې کېږي که نه پې کېږي، نو هغه به تا ته جواب درکړي. الله رب کریم دے مونږه ته صحیح قربانی کولو توفیق نصیب کی. بل دینا علاوه قربانی چې کله زناور والے سم مسلې تیر جمعه کې مونږه ذکر کړي وي، سب اوس درته وایم. زناور کې یو داسې بیماری ده خصوصا قاعده کلیه زده کوي چې په کم زناور باندې قربانی کیږي او په کم باندې نه کیږي. د تجارو تاجرانو بیوپاریانو په اصطلاح کې د هغوی په ژبه کې چې یو شیز ته عیب وایي نو هغه زناور باندې قربانی نه کیږي. مثال کے طور پر اوس ما سره یو کس پلار کې ملاو شو، ماته استاد جی یو میخه د لرای بهر تراوته دی د دنه چې کومه سرمند اغش لیدلې دا او لرای بهر تراوته دی، نو په داسې زناور باندې قربانی کیږي که نه کیږي. نو هغه ته ما وی چې یو دا میخه دی ایوه د دې میخې په برابر یوه بله میخه مونږ ودرو چې بالکل دقه شانتې وي خو لرای راوتی نه وي، نو د دې او د هغې ریټ کې به کساب او اخیستونکی کمی کوي که به نه کوي؟ ولې به نه کوي؟ د دې لرای بار ته راوتی دی هغه خو نه دی راوتی. ما دې ته عیب وایي. په داسې زناور باندې قربانی نه کیږي چې کم یو شیز د کسابانو یا بیوپاریانو چې کم خلق دا ساروی علی خرسوي هغوی په اصطلاح کې کم شیز ته عیب وایي په هغه باندې قربانی نه کیږي. او که اغ شیز ته عیب نه وایي، مثال کے طور پر اوس ګډواله چې دی دا په زناور کې عیب دی، نظر کمزوری چې دی دا په زناور کې عیب دی، بیا هغې یو خپل مقدار دی. مثال کے طور پر یو زناور نظر کمزور دی، اوس نظر کمزور دی کچیر ته دته یو غز په فاصله باندې غیخ کاری خدا عیب نه دی، او کچیر ته غز په فاصله هم عیب نه ښکاري چې بالکل د نږدې ورته راوړی نه تر هغه وخته پورې دته پته نه لګي، نو بیا دا عیب دی، بیا داسې زناور باندې نه کیږي. غاښونو مسله دی، په میخې کې په غوا کې 2 کاله شرط دی، کچرته د 2 کالونو نه یوه ورځ کمه وي قربانی نه پکېږي، اگر چې خدای دې کې چې 15 غاښونه وي. مسله د غاښونو نه دی، مسله د دې شیز دی چې زناور عمر پوروي. یو نیم زناور په غاښونو کې یخ وي، لکه عموما چې زمونږ ماشومان پیدا شي نو په 9 میاشتو باندې چا غاښونه را شروع شي، چا په 8 میاشت، چا په 4 میاشت باندې را شروع شي. نو د کسې زناورو کې مختلف قسمونه دي، څه زناور یخ وي هغه غاښونه وروستو راوځي. اوس کچیرته تا د خرڅونکی په قسم سره وینا درته کولی شي چې بالکل زه ګویي کوم، زه قسم کوم چې د زناور 2 کاله ټایم پوره دی، دی یو خوا ګویي کوي او بل خوا د زناور غاښونه نشته دی خو زناور خوراک ښه ټیټ کولی شي. د غاښونو مسله هلته دی چې کله زناور غاښونه نه وي او دی خوراک نشي کولی، صحیح خوراک په دې جامبو باندې نشي کولی، بیا دا عیب دی، بیا په داسې زناور باندې قربانی نه کیږي. او کچیرته د غاښونه نه وي، په عمر پوروي او خوراک صحیح کولی شي، خوراک چې ته ورته وګورې ښه سورب دی،
نو بیا دا عیب نه دی داسې زناور باندې قرباني کیږي ځکه چې غاښونه راوتل غاښونه نه راوتل دا عیب او صفت نه دی ولې چې دا خو غاښونه خو الله را وباسي نو ټیم پوره دی په عمر باندې پوره دی خو چونکې زناور بدن خپل یخت دی له وجه نه غاښونه نه دي باسلي بهر حال مونږ ته په دې کې احتیاط کول پکار دي زناور نه چې کم څه شیزونه حاصل کې مثال کے طور پر پړای دی د په مړی کې چې کوم ښایسته پټه دی په خپو کې چې کوم بنګړو شانته بنګړي دي دا به په خپل استعمال کې نه راولوي دا به صدقه کوي دین علاوه زناور کې پي وي نو پي دی اول خو تل وشمه او به ورشینده چې برای کی خو که زیات وي نو بیا داسې کوه چې تی ویل وشه بیا خپل نه استعمال بیا صدقه کوي او کچیر تخپل دی استعمال کړي وي کیلو 2 3 هر څه څومره وي بیا به د هغه اندازې په حساب سره دومره بیا روپۍ صدقه کوي قرباني دا سم مسائل دي سدین علاوه مسائل مثال یو زناور کمزور دی انتهایی کمزور دی اوس د کمزوري هم یو مقدار بیان شوی دی کچیرتا د منډی ته په خپل خپو سره راضي او کینی نه لکه یو بوډۍ ښځه چې لږ لاړه شي او بیا کینی لږ لاړه شي او بیا کینی داسې نه بلکې یو عام سړی شانته عام لیول باندې داسې چې زناور روان وي دی هم دقسې منډی ته په خپلو خپو راغلی دی کینستی نه دی خو لږ کمزوری دی کمزوری دی نو بیا دې ته عیب نه ویلی کېږي او که دومره کمزوری وي چې بس په لختې زور باندې او کینو او پایسو او کین او پاسو بس په دې حالت کې د منډۍ ته راوستلو نو ګورې داسې څاروي باندې قرباني نه کېږي او نه به خلک پې دوکه کوئ او بیا دې کې داسې حالات دي ګوره یاد وساتئ نن موږ مسلمان زوال ولې دی مسلمان زوال په دې وجه سره دی چې هر سړی خپل ځان پورې محدود دی هر سړی خپل ځان پورې خپل کور پورې محدود دی تر دې پورې چې نن په کور کې رور په جنگ دی پلار زوی په جنگ دی مور او لور په جنگ دی او وجه څه دی وجه دا دی چې موږ مسلمان نن خپل ځان محدود کړی دی نو ځان محدود کول نه دی کول پکار محبت کول پکار دی 2 ورځې ژوند دی چې خطر شي او دې سره یو اعلان واورئ تاسو څومره سارمنی وي زمونږ دعوت اسلامی ته پیش کړئ چې جماعتونو او مدرسو تعمیرات په باندې وکي دلته راوړای شي فیضان مدینه تا او ان شاء الله فیضان مدینه کې با شپګنی میں بجے 13 جمعہ کې مونږ 6 بجے اعلان کړه خو 6 بجے ډیر وختي وي ان شاء الله شپګنی میں بجے 6:30 بجے به اختر مونږ ادا کیږي کوشش وکړئ اختر مونږ په وخت باندې ادا کړئ بیا په وخت باندې قرباني وکړئ او بیا چې غریب خلکو ته په وخت باندې ورسیږي رب کریم دې مونږ ته عمل توفیق نصیب کی آمین بجاه النبی الامین صلی الله علیه و آله وسلم الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی